سیرون کی وای د لانګ مارچ په محل په عمران خان وسلوال بیت د هغه د ګوند په هیواد کې خواري احتجاجونه او بیا د عمران خان لخوا په خپل پلویانو د دغه احتجاجونو دوامدار ساتلو غږ د هیواد سیاسي حالات ډیر توجن کړی دی. د عمران خان په ځان شوی بریت کې د طاقتور فوزي اسټابلیشمنت نوم اغستلو ته د په وسخ غبرګون هم د سیرونکو په وینا ښایي چې ګنې اوس دواړو خواوو یو بل ته ښې بډې راښکلي دي. وتلي خبریال حامد میر واشنگټن پوسټ اخبار ته په خپل یو مضمون کې لیکلي د اسلام آباد په پزا کې د فوزي کودتا ګنګوسي دي که حالات نور کړکیچن او توجن کیږي نو په وس د پراخه کامی مفاد په بهانه د حکومت انتظام په لاس کې اغستلی شي. موجوده دور کې زدا غنم چې دا کم حالات نو مونږه تیر شوی په نشپګو میاشتو کې د ملک تیریږي او تیر شو نو د دینه د مارشل الله لګولو د پاره د غي خلکو د پرخه حالات تاریخ کې نه دی پاتې شوی. حکم دو خبرو زما په نالج کې چې کم دی چې د کمی وجه مارشل الله درسه پورې نه ده لګیدلې او امید زمونږ دا دی او یقین هم دی چې لګیدې هم نشي. یو 18th امندمنت ته او یو د جسټس وقار سیټ هغه فیصله ده چې کومه ډیره مشهور شي وه زما په خل ټول خلک ته خبر هم دی. حامد میر په خپل مضمون کې ولیکل د دیونه په سر کې د خپل کنټینر د پاسه عمران خان د پښتنې په ځواب کې وویل که ماشالله لګي نو ده لګي د تا فرق نه پریوزي. حامد میر وای عمران خان باندې ریږي خوځو یعنی حامد میر ویریګم زکه چې د ماشالله د لاسه په کال 1901 کې د پاکستان دوه ټوټې شوی وي. په پاکستان کې مارشالله لګول چې دي زما په خیال دا اسټابلیشمنت ته فوج ته دا دونه ګران کار نه دی او بیا د کنټینر نه د ولس په مخ کې دا خبره کول دا دونه اسانه ول چې په مارشالله ولګي نو په ما هیڅ فرق نه پریوزي. شاید په عمران خان به فرق نه پریوزي خو زما په خیال په دې ریاست په دې نظام په دې ولس په ډېر ژور اثرات دغه شی پریوزي. ورسپانې ډان هم په خپل اداریه کې د ورستنی کړکیچ په جمهوري عمل د خرابو اغیزو ذکر کړی دی او لیکي په دوامدار کړکیچ کې ځینې طاقتورې حلقې د کورني اړیګړي د کابو کولو په تاثر سره د انتظام سنبالولو هڅه کولی شي او د دې خبرې د وړاندې نه خبرداري هم ورکړی شوی دی. خو څېړونکي وایي چې د هیواد بېساره معاشي ستونزې په پښتونخوا او بلوچستان کې د نامنې مسلې او ولسي احتجاجونو سره سره که د هیواد عمومي سیاست هم د نفرت تشدد او تاو ژورې کندې ته پریوزي نو د هیواد ناتوانه جمهوریت تر هغې د خطر سره مخ دی چې فیصله کوونکو قوتونه سیاسي مشران او ګوندونه د سیاسي زغم او حکمت نه کار وانخلي. د خپل همکار عبدالرزاق سره حمیدالله ویو ویډیو نیوز پېښور.